د نظم عنوان دی زما سوال دی مینه څه ده یو وړه شان مجموعه ده زیم فکر دی عنوان دی پکې لویه فلسفه ده یا خو ځان پویول غواړم یا د ستا اصلاح کول دي ستا د ذهن حاطیله دا ګندره سیشلول دي زما سوال دی مینه څه ده اوتي صاحب بس جانان دی او ارمان دی که د زلفو لاندې خوب دی د بڼو په تیره سکو ځان له زړونه غوڅول دي که د سرو شونډو لمبو کې ځان په زوره سوځول دي سالار صاحب که د سترګو کویکاب کې روکېدل دي او که نه د جانان غېږ کې ارمانونه رچېدل دي نه جي دا خو مینه نه ده نه جي دا خو مینه نه ده دا خو ژوند سره تړلې څه کیسې دي معاملې دي که منصور مې سر په دار شي زه به بیا هم رښتیا وایم مینه سترګو کې نظر دی مینه ځان لی یو اثر دی مینه وګوره یعقوب دی مینه وګوره یوسف دی دلته مینې ته لږ پام که چې د مینې جدا کېږي د یوې مینې د سترګو بینا سترګې نابینا شي تش د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي مینه سترګو مینه ژوند مینه مذهب دی مینه ځان لی یو مکتب دی مینه ژوند مینه مذهب دی مینه عقل له مکتب دی مینه لویه فلسفه ده دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کابله مدینه ده مینه حسن باندې نه ده اوتي صاحبو مینه حسن باندې نه ده که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شوې دې کې لویه فلسفه ده مینه حسن باندې نه ده که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شوې دې کې لویه فلسفه ده مینه رب سره اسمان کې دوه په دوه مباحثه ده مینه په بوراک کې چې په خپو کې د جانان مې غوړېدلې وزر پروت دی مینه نیمه شپه کې د خپل یار سره رشته ده مینه یخ بادونه نه دي دا د اور یوه لمبه ده دا چې سرې بسر کې وینې دا په مینه شین جنت دی غرغنډې چې پرې بلیږي او دننه شنه باغونه دا سبل څه نه دي د نمرود د اور کیسه ده مینه څه ده مینه څه ده دا په ځمکه اسمان نه ده بس چې ځان درته سینګار کړي د غنمو یو دانه هم پیغمبر په ځان بیان کړي د الله حکمونه رد شي مینه دومره لیونی شي د غنم په بدله کې جنتونه کړي قربان مینه ناز مینه انداز دی د موسی د جلال راز دی د عیسی د حکمت نوم دی د داود د نغمې ساز دی مینه رنگ دی مینه شړنګ دی مینه رنگ دی مینه شړنګ دی د خواجه د رباب ترنګ دی مینه بوت مینه کالبوت دی هر کافر د دې ثبوت دی مینه دومره ړوند احساس دی فیصل مینه دومره ړوند احساس دی چې د تور کاڼي نه جوړ بوت په سرې مینې سور کافر ته د هما واړه دنیا نه قدردان پروردګار شي مینه سړي که مینه درد دی چې د وینې موج کې راشي د فارس ظلمت سبا شي او د جهل شپې رڼا شي یو بېنومه محبت ته ستا شعور کې عقل راشي او وجود دې هم فنا شي ای زلمي ستا په مرګ به محبت د ژوند بقا شي بس هم دا به محبت وي چې د مرګه را پیدا شي چې د مرګه را پیدا شي چې د مرګه را پیدا شي نه ترنم نسم سینه مې دغه د دې ته مې بله ورځ ویلې وه په روډ باندې هغې ډېر زیات خوښ شوي جذبې دې کړه اوچتې د غره سر شه اله نر شه جذبې دې کړه اوچتې د غره سر شه اله نر شه په ګوته مه پټېږه لکه نور شه اله نر شه بېوره کوډګۍ له چېرته ورشه اله نر شه غازینادان صاحبو بېوره کوډګۍ له چېرته ورشه اله نر شه بېچته سو بوتانو له مندر شه اله نر شه زه به کربلا کې د حسین د سینې ډال شم او ته په ظلم ودرېږه شمر شه اله نر شه پنځه آبونه پرېږده دا د خپلو کې تقسیم کړي پنځه آبونه پرېږده دا د خپلو کې تقسیم کړي پښتون خپله ځان ته سمندر شه اله نر شه اخیرنۍ مکتب یم چې د سترګو په اوزار یې د سینې نه روباسه زلمي غوندې د زړونو کاریګر شه اله نر شه ډېره مننه